zaitsem. Manga mumit hoga po umid da tamasatu aw khalak ko chiara da umidwaran la la drug rishte hue le aw utran ne utuna lut khalak do ka kada aw da khalak yo typical word is isme siyasat ho sar hoga tik shul aw master ba siyasat na ke bare da yo mumit ke khudi waqt ki utram ag utar na de utram kho khyar shwele us badat az yo dadri waqi bayan kon paqi ke basta yaqeen rash بیگان ابل بیگا زما دلته بیٹک تلاڑ منلته مولانا صاحب ناستو پاغ مولانا صاحب چنه سرمال تاسو سکه شناختی کارونه او خلکو نه غته لګولې مل سس گینی سه حساب کتاب دی خپل نو ماته وی چې نه زه خو دلته چاره وسته ما ماته ویل چې د دې سړی نکاح رجسٹر کا نو اکم سړی چې نو نو ماته لري رول وی یار زما 15 کال مخکې نکاح شو خو اس میں خزہ چکا مواغ میں دا پلار پنوں ہوا لیکن خزہ دا خپل پلار پنوں ہوا اگوس دا والد دا غیب پر اگر کی دا والد پر زیبانی زو جاٹھا کیا چوں گا نو اگر دا زو جاٹھا کی دا پارا مانا نادرہ والا را تویلی دی چی تا رجسٹرڈ نکارا وڑا نو وی والا بس گران کارو نکی درا نو واس میں نکی درا وی یک دم پکی دا اٹھونا را لنو بس وی دی امیدوار سیب تمی ویلی لی که نکاح دی را لی رجسٹر کرو پا نادرہ که دی را لی دا خزی دا سرٹیفیکیٹ را واغستو او دا دی را لیو که نو ورد زما او دا خزی دوانو ستاپ حق که دا نمبر وان مال جار دا خواه جبا کرده بیر اغیر پس می لک معلومات نو رو کلل واغ معلوماتو که چی مکلا نو رو کلل نو ما تا پتا معلومه شولا چی پا حقی که یو کس دا سی سر هم میلاو شما چی اغیر ویلی چیر دا کرونا پا وقتی پا ما وانده د پلانکی پرایویټ سکول چې کوم دی 50,000 روپۍ پیس چې کوم دی فیس چې کوم دی شارټ شوی دی هغه فیس چې کوم دی کایندلی دا اوس چې زما لپاره هغه فیس جمع کا زمونږ په کور کې سلو روټونه دي دا بدل لزه در کما هغه ګران نه دی لحاظ سے سلو روټونه مطلب تقریبا بس روغه لاس د بریکار دی چې چا څنګه 13,000 روپۍ بنی ووټ ووټ بس وشو هغه د الته وکړه هغه چې زما وشو یو سم را باندې سلابه خیاجات دی یو بل کس من بیا خو دغه مال چار دا کی سونه خو کی هغه ته بل دي ته چا ملاو کړو نه غدي یو کس بل سره ملاو کوم چې مال دا امیدوار صاحب هغه سره دا وسته نو داغه ما د مال چې د څنګه ور کړی نو ماته ویللې چې په هغه د بجلی بل شاوټو بالکل نو ماته د بجلی بل په سمره شاوټو ویار داغه د بجلی بل 23,500 روپۍ 21,700 راته ویل او ور هغه بل په شاوټو او هغه د میټر کوزو نو وی هغه وابړې والا لوي چرته پس خوشاله کړل خوشاله کړل غوته چې ګوره بلې مېش کې نور نه شم گزارو نو یا غو ته ویل چې مال دا بل جمع کا چې د میټر د کاتې نه راوځم نو زمونږ په کور کې درې دي که دوه ټونه دي دا بدل دا درکمه هغه ته ویل چې ټیک ده زه حیران پاتې شوم چې د کونسلری د پارا یعنی د تحصیل چیرمنان کې دی کوم نه دی نو د پیخور کې د کونسلری د پارا خلق د بچو فیسونه ور کوي سوق په نکانه ما رجستر کوي سوق په بجلی بلونه ور کوي دا سه بلها زونه کی چې کوم نه بلها بلها نور سيزونه دي او ما په یو ځکه دا سه هم اوریدل چې یو خاندان او په کې د اوټونو تعداد یعنی په یو خاندان کې د اوټونو تعداد سه یو لس دولس اوټونو نه هغه له امه کورز کې موټر سایکل راوسته غوته تل چیر غریبانه نه منګله نه غوې له وته ویل چې غوې له موټر سایکل راوسته غوته ویل چې د دې دا نمبر منبر به منګله علي د پدې درې له حساب دا کم خلک چې دا پیسې ورکی یا دومره خرچه کې کدي دا الیکشن ویلی نو دا کم کسانو چې د پیسې غستې د بجلی بل ولا یا دغه ولا نو زمو په خیال مات خو نه شي خیال چې دا پیسې برداشت کی دا پیسې خو به واپس اخلي نه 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 هغه کور د چل دومره ګران پیسې ګران پیسې نه یو خدای مسله بلره لهاسب اصل مسله دا چې اوس دوه قسمه صورت حال یو خدای دې چې یو هغه خلک دي چې خو بالکل اړو په دې سیستم باندې یقین نه ساتي ځکه خلکو تعداد ډیر زیات دی کومه سوچ کو ځکه چې نو سیاسي پارټیانه چې کوم دي هغه د خلکو د سي تربيت کوي د انتخاباتو لپاره نور د سي انجیو شته نه د حکومت په سرپرستۍ کې سشتا نه د الیکشن کمیشن په سرپرستۍ کې سشتا اسم نشتا او له هغه بیا چې په هر کوڅه کې هر ورځ تا ته خندا خوشالیا نه ښکاری او هر سړی تا ته پسینه باندې لاس دی وي چې څه خدمت وکم څه خدمت وکم نو دا چا خو سنه څه خدمتي
او بل خبره ده چې دی وکړه الیکشن او کینو بیا خو پاغه دفتر کې دا کسان نه پریدي او نو ورتلی شي زکه چې بیا خو نور مسلې نور غټه مسلو طرف ته لاړ شي نو خلک دا کوشش کوي چې شناختی کارت تصدیق چاږي کې مسلې دی ګر منډه تړلې پکې سره پوره یو ورځ بخرابې دیړي به یو خرابې به پلتم نکي دا کسان د نکاح نامې خبره چې اوسړي 15 کال مخکې وعده کړی دی غوس نکاح نامه چې کم دی او فام بي بره وبس او ظاهره خبره هغه ته ډېر مشکل کار او دفترو کې چې ګرځېدو یونین سیکریټری پسې او نور خلکو پسې نو ولته پوره کیسې به نو هغه په لنډه باندې دا کار ختم کو دا کسان له حساب ډېر خلک دا دي چې هغه زمو په خیال نه دا خبره خو نه ده خو عادت هم خلکو ورکړي دي چې د یو وټ لپاره هغه یو وټ خو په پیسو باندې واغسته ظاهر خبره بل وټ بم بیا په پیسو خلی نو بیا دا چاسه کار دی چې مفت وټ ورکړي لهاس سب دا چلن چې کم دی دا خنه دي او وټ چې کم دی دا بالکل ګوره لهاس سب کوم اوس دي سوچو کو د پیښور آبادی ټوټل چې کم ده تقریبا 46-47 لاکھ آبادی ده سرکاري تور باندې ته په خبر 43 لاکھ باندې 43 لاکھ سرکاري ده تقریبا نور ټول ارس چراغون کې تقریبا 46-47 بلکې کې دي شي د 50 لاکھ نم سه اوکي په دې کې ته ووټر تعداد چې کم ده په خار کې مونږ وګورو نو صرف 8 لاکھ کسان چې کم دي لحاظ سے دا ووټه چې 8 لاکھ کسان بد دي دومره خلکو فیصله کوي په دې 8 لاکھ کسانو کې هم زما خیال نه دی چې سلور لکه کسان روزي په دې سلور لکه کې هم دوه لکه کسان بدسي چې د غیبه دا وټ چې په خبر شروع لګ لګ د پیښور د پیښور وټ 19,65,000 دی دا د پیښور رجستر دا د پیښور د پیښور ټول رجستر وټ نور څه ټول زلي دا وټ